سلام پښتو مشن ته ښه راغلاست. په دې ویډیو کې به کورین بکتریوم ډیپتیریا بکتریا تشریح کړو. دا بکتریا په انسانانو کې د ډیپتیریا ناروغي منځ ته وړي. په ډیپتیریا ناروغي کې ناروغ د تنفسي سیستم او قلبي سیستم مشکلات لري، او که چیرې تداوي ونه سي نو په مریض کې فلج او مرګ هم رامنځته کوي. په 2014 کې صرف 0.5 پیښې د ډیپتیریا په ټول نړۍ کې د ورلد هیلت اورګنایزیشن لخوا ثبت شوي وي. د ډیپتیریا پیښې ځکه لږ شوي دي ځکه د دې بکتریا په مقابل کې ماشومان ته د ډیپتیریا واکسین ورکول کیږي، خو بیا هم هغه ماشومان چې واکسین ته لاسرسی نه لري د ډیپتیریا ناروغي د هغوی ژوند لپاره خطر دی. د بکتریاو د تقسیم بندي جدول څخه معلومیږي چې کورین بکتریوم ډیپتیریا یو ګرام مثبته رادشکله بکتریا ده. د دې بکتریا ګرام مثبت رادونه چوبک مانند شکل لري او یو نهایت د دې بکتریا د پړسېدلې وي، او د سلایډ رنګول په وخت کې دا ساحه ډېر رنګ اخلي. په دغه ساحه کې زیات مقدار رنګول واقعي دي، نو ځکه دغه ساحه پړسېدلې معلومیږي. همدارنګه دا بکتریا کېدای سي چې په موازي شکل سره واقع شوي او یا هم یو د بل سره زاویې جوړ کړي، چې په دا وخت کې د وی ال زیټ غوندي انګلیسي حروف په ډول باندې دوی سره واقع کیږي. نور خواص د دې بکتریا دا چې دا بکتریا ایروبیک خاصیت لري، همدارنګه سپور، کپسور او حرکت نه لري. کورین بکتریوم ډیپتیریا د ډیپتیریا په نامه باندې یو ډیر قوي اگزوټوکسین تولیدوي، چې د دې ټوکسین یو مایکروګرام پر کیلوګرام د بدن باندې هم کوي چې مرګ رامنځته کړي. خپل کورین بکتریوم ډیپتیریا بکتریا خطرناک نه ده، بلکې د دې بکتریا دغه اگزوټوکسین ډیر خطرناک دی. د ډیپتیریا ټوکسین یو ای بی ټوکسین دی، یعنی دا ټوکسین دوی برخه لري، یو ای برخه او بل هم بی برخه. ای برخه یې فعال یا اکټیو برخه ده د ټوکسین، چې انزایماتیک خاصیت لري او د بدن په حجرو کې د پروټین جوړیدل یا پروټین سنتیزیس څخه مخه نیسي. بل بی برخه چې وصل کوونکی بایډینګ برخه ده د ټوکسین، چې د دې برخې وظیفه دا ده چې صرف ای برخه یا فعال برخه د انساني حجراتو د سایتوپلازم پورې ورسي. که د دې ټوکسین و جوړښت وګورو نو تقریبا داسې جوړښت لري چې د ای برخه یو ډومین لري چې ورته سی یا کټالایټیک ډومین وایي، او د پروټین سنتیز څخه مخه نیسي. دغه برخه 1500 مالیکولي وزن لري. پاتې د بی برخه چې نه دي 0 مالیکولي وزن لري، دغه برخه دوه ډومین لري، د ټي او آر ده. او د ای یونټ او بی یونټ د ډیسلپایر اړیکې په واسطه باندې سره وصل شوی دي. خپل کورین بکتریوم ډیپتیریا بکتریا دغه ټوکسین نسی جوړوي، ځکه چې دا بکتریا د دې ټوکسین د جوړولو لپاره معلومات یا جین نه لري. دا بکتریا هغه وخت دغه ټوکسین جوړوي چې کله دا بکتریا د بکتریوفیج وایرس په واسطه باندې منتنه سي، چې دغه وایرس بیا بکتریا ته د ډیپتیریا ټوکسین د جوړولو معلومات ورکړي، او د دې څخه وروسته بیا بکتریا کولای سي چې د ډیپتیریا ټوکسین تولید کړي. خو د ټوکسین د تولیدولو لپاره دا بکتریا اوسپن ته هم ضرورت لري، یعنی هغه محیط کې چې اوسپن لږ وي هلته هم دا بکتریا د ډیپتیریا ټوکسین نسي جوړولی. دا بکتریا یوازې په انسانانو کې موجوده ده، او د انسان په ستوني او جل باندې دا بکتریا ژوند کولای سي، نو ځکه انتقال یې هم د هوایي څاڅکو او مستقیم جلدي تماس په واسطه باندې صورت نیول کیږي د ناروغ شخص څخه و روغ شخص، او په همدغه دوو ساحو کې، یعنی په جلدي او اولوي تنفسي لاره کې، دغه بکتریا ناروغي منځته راوړي. نو کله چې دغه بکتریا و اولوي تنفسي لاره ته راسي، نو لومړی د مخاطي غشا په حجرات کې دغه بکتریا ځان ځای پر ځای کوي، او د دې څخه وروسته دا بکتریا خپل اگزوټوکسین تولیدوي، چې دغه ټوکسین د ماتې غشا په حجرات کې د ټوکسین جوړېدل دري، او د پروټین د نه جوړېدو په صورت کې دغه حجرات د سودي دیکو په جریان کې مړ کیږي. په داسې ډول دا بکتریا پروټین سنتیز څخه مخه نیسي. لومړی دغه ټوکسین بی برخه د حجراتو د ګلایکو پروټین ریسپټور سره وصل کیږي، او ټوکسین و حجرې ته د اندوسایتوزیس عمل په واسطه باندې داخليږي. داخل په حجره کې د پیش د تغییر په اساس باندې ای یا فعاله برخه د بی برخه څخه جلا کیږي. د ټوکسین دغه اکټیو یا فعاله برخه د ان ای ډي او انلونګیشن پکتور ترمنځ تعامل کټالایز کی، او پر الانګیشن پکتور باندې ای ډي فی رایبوز وصل کی. الانګیشن پکتور د پروټین جوړولو لپاره ډیر مهم دی، ځکه الانګیشن پکتور د پولی پیپټایډ د زنجیر د اوږدولو او نیوی امینو اسیدونو پر وصول کول کی مرسته کی. خو کله چې د دې ټوکسین تر تاثیر لاندې پر الانګیشن پکتور 2 باندې ای ډي فی رایبوز وصل شي، نو الانګیشن پکتور غیر فعال کیږي.
کله چې الانګیشن فکټورز تو غیر فعال سي نو پروتین سنتیزس توقف کی او د پروتین د نه جوړولو په صورت کې دغه حجرات د سو دقیقو په جریان کې خپل ژوند د لاس ورکی او مړ کیږي. د پورته میکانیزم پر اساس د ستوني مغزي غشا کې د حجراتو مړ کیدل یوه پرده د ستوني پر دیوال باندې جوړي چې د ستوني په فزیکي معاینه کې په دې ډول سره لیدل کیږي. ډاکټر د فزیکي معاینې په وخت کې نه باید په دغه غشا باندې فشار راوړي، ځکه د خونریزي سبب کیږي او کیدای سي چې ټوکسین دي د دغه ځای څخه د وینې جریان ته داخل سي. نو کله چې کوران بکټریم ډیفتیریا بکټریا یو ځل ستوني مصاب کړي، نو د دغه ځای څخه د دې بکټریا ټوکسین د وینې جریان ته داخلیږي او د بدن مهم غړي د دې ټوکسین تر حملې لاندې راځي، لکه اعصاب، زړه او وینه. او کولای سي چې په دغه ساحه کې دغه بکټریا نیکروزیز منځته راوړي چې په ډیپتیریا ناروغانو کې مرګ هم د زړه او د وینې د نیکروزیز له کبله رامنځته کیږي. په کوران بکټریم ډیپتیریا باندې مبتلا کس به لاندې کلینیکه راز ولري. لومړی که بکټریا یوازې په ستوني کې وي، نو په شروع کې مریض ته ځینې غیر وصفي علایم لکه تبه او د ستوني درد پیدا کیږي، او وروسته مریض په ستوني کې یو پنډه خړه او سپینه پرده پیدا کیږي چې سیوډیم ممبران ورته وایي، او دا د ډیپتیریا په تشخیص کې یو ښه علامه ده. دغه پرده کې داسې چې هوایي لار بنده کړي او په مریض کې د خفه کېدو یا ساه بندېدو سبب وګرځي. د دې تر څنګ ډیپتیریا مریضان کې د غاړې لمپایوک داد کې غټوال یا پړسوب هم کېدای سي چې ولیدل سي. او که ټوکسین د وینې د لارې د زړه انساج ته لاره پیدا کړي، نو دا د زړه په ضربان کې مشکل پیدا کوي، همدارنګه د مایکارډایټ سبب هم ګرځي، چې دغه دواړه حالتونه بیا د زړه د احتکاني عدم کفایې او د زړه د انساج دایمي تخریب سبب ګرځي، چې په ډیپتیریا کې اکثر ناروغان هم د زړه د نیکروز له کبله خپل ژوند له لاسه ورکوي. او که ټوکسین عصبي انساج ته لاره پیدا کړي، نو هلته د کرانیال نروز د التهاب سبب ګرځي، نو ځکه مریض ته په لیدلو، خبرو کولو او خوړلو کې مشکلات موجود وي، او همدارنګه مریض خپل بازو او پښو ته هم په صحیح ډول باندې حرکت نسي ورکولای. د کوران بکټریم ډیفتیریا ابتدایي تشخیص او تداوی شروع د کلینیکي علایم په واسطه باندې کیدای سي، خو که وغواړو چې ورته لابراتواري معاینات وکړو، نو کولای سو چې نمونه د فزي او د ستوني څخه واخلو. که د مایکروسکوپ لاندې کوران بکټریم ډیفتیریا وګورو، نو په دغه شکل به د کوران بکټریم ډیفتیریا ګرام مثبت رډونه به ووینو چې کېدای سي په موازي شکل واقع سوي او یا هم د حروف په شکل باندې یو د بل سره واقع سوي. کوران بکټریم ډیفتیریا بکټریا په لو بلډ میډیا او ټولریټ بلډ میډیا کې کښت کولای سو. ټولریټ بلډ میډیا د کوران بکټریم ډیفتیریا لپاره یو انتخابي وسط دی، ځکه دغه وسط د پوټاشیم ټولریټ په درلودلو سره د نورو ګرام مثبتو بکټریاوو نمو څخه مخه نیسي. صرف کوران بکټریم ډیفتیریا ته اجازه ورکړي تر څو تکثر او نمو وکړي. د پوټاشیم ټولریټ په ایجاکول سره کوران بکټریم ډیفتیریا دغه سي تورې کالونیانې منځته راوړي. د کوران بکټریم ډیفتیریا د تداوی په وخت کې لومړی مریض ته د ډیفتیریا انټوټوکسین د لازر څخه د 20 یونټ پر ورکول کیږي تر څو هغه د ډیفتیریا ټوکسین چې د وینې په جریان کې موجود دي او در وسه د حجرات سره نه دی وصل سوی هغه خنثی کړي. د دې سره په څنګ کې د پنسلین او ایروتمایسین انټیبیوټیکس څخه هم استفاده کیږي تر څو د بکټریا د نمو څخه مخه ونیول سي. د کوران بکټریم ډیفتیریا د مخنیوي لپاره واکسین موجود دی. دغه واکسین د ډي ټي پی په شکل د ټیټانوس او پرټوزیس واکسینو سره یو ځای په 2, 4, 5, او 8 میاشتنۍ کې نوي ژېژېدلو ماشومان ته ورکول کیږي. د دې څخه وروسته په هرو لسو کالو کې باید د دې واکسین یو بوستر ډوز واخیستل سي تر څو معافیت دوامدار وساتل سي. نو ډیره مننه چې ویډیو مې در پای پرې وکتل. که چیرې غواړئ داسې نور طبي لکچرونه وګورئ، نو زموږ پښتو میډیسن یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ. همدارنګه کولای سئ چې زموږ فیسبوک پیج پښتو میډیسن هم سره لایک کړئ. که چیرې سوال او پیشنهاد لرئ، نو زما سره په کمنټ سیکشن کې شریکولای سئ. تر بلې ویډیو پرې تاسو ته ښه وخت غواړم.